زه دا سرکار ته خوښ کوم چې یوه خټه کوټرنۍ ته جوړه کړي. مرخوسته خلک دا ما ته غټ غټ خلک راځي چې به دا ټینټونو کې مړه شوی در څنګه زه دا سرکار ته دا خوښ کوم. پاکستان ما یوه شمله درولې ده پر ملک په انډیا کې په فرانس کې جرمنی کې امریکې کې لندن کې. په دې وخت کې پښتنو موږ د زرسانګې ببو د خیمو ته راغلي یو او د دې څه کم دلته قبیله ده په هغې کې موږ ولاړ یو. زرسانګ ببو ډیره بیمره شوې هم ده او د هغې صحت ډیر زیات کمزوره شوی هم ده. زما دوستانو پښتنو چې په کومه سیمه کې هم پاتې کیږي د زرسانګې ببو د اخیری وخت په دې اخیری ژوند کې د خپلو پښتنو نه دا وینا ده چې راشئ پښتنو مینه راله راکئ مینه مې در کړې ده. اے پښتنو اے پښتون قوم په ټولې دنیا یو غوره قوم او په ماګران قوم د زرسانګې ببو د خولې دا وینا پښتنو راشئ د زرسانګې ببو د آخر عمر په دې آخري وخت کې د زرسانګې ببو مدد وکړي. او لکه چې دا خلک داسې وایي چې دا ببو ته حکومت طرف نه هم ډیر مدد ملو شوی او همداسې هم خلکو پیسې ورکړي وي او کورونه هم جوړ کړي وو. خو ضروري نه ده چې ببو ته سو پیسې ورکړي ژوند تیرونو باندې. په ژوند کې ډیر داسې لوړې ژورې راځي چې په هغې کې پیسې لګیږي. نو اوس ضروري نه ده یو انسان کاروبار کوي کورونه روپۍ پکې واچوي او هغې توان وکړو نو سبا هغه زر روپۍ هم د بل چانه غواړي. نو مطلب مې دغه ده د ما کتونکو چې زرسانګ ببو یو ځلی بیا د وخت چپو نو ببو خپله هم د وخت چپو بیا لګه زپلی ده. نو دې دپاره مونږ وایو چې د مونږ څوره کتونکي دي مسافر دي خصوصي ما هغو ته دا وینا ده چې د ببو دپاره تاسو خصوصي گنجایش وکئ او ببو ته راشئ تاسو د ببو سره ملاو شئ. ببو بیا د خپل د غریبنۍ چمکې وخت تیروي. ببو دا نه وایي چې زه دې په بنګلو کې کینم. ببو هغه ببو ده هماغه بې تکبره ببو ده. خو چې تاسو راشئ دې ببو له تاسو لږ وخت ورکئ دې ته انشاءالله ببو ستاسو پښتنو د راتلنو منتظره ده. چې ما کاروبار نشته بچی مې دغه دې سره چې بازي دګرا ګوره ټول اول خلاص رې ترناتې ما سره ترناتې چې زه تماشا وکم دوه ټولو له زه ورکم جیو دا بال بچی ته وګوره دا تش مارکه زه بلته نه غونډک زه غونډه واش دال مسی دا کړوي سي درته شو غونډک. او زه دا سرکار ته خوښ کوم چې یوه خټه کوټرنۍ ته جوړه کړي. مرخوسته خلک دا ما ته غټ غټ خلک راځي چې به دا ټینټونو کې مړه شوی در څنګه زه دا سرکار ته دا خوښ کوم لا یو مځکه دی راکړي چې موږ خټه کوټرنۍ پکې جوړه کړو. بالکل د ببو دغه وینا ده. ببو وایي چې ما ته غټ خلک راځي دلته ملاقات ته پاره او دا زما څه کمالات نشته خو د پښتنو ما سره مینه ده. مینه زما سره مینه د پښتنو مینه پښتنو مې زوی غوړه د زړه کې کینم. او ببو خپل مینه پښتنو ته خودلی هم ده اوس هم ناسته ده د پښتنو منتظره ده چې کم ځای ته هم غږ کیږي نو انشاءالله ببو به ځان رسوي. ولې نه په ډېرې مینې. او ببو دا وینا ده. ببو وایي چې زه هیڅ نه غواړم. څنګه مخکې مې تاسو ته وویل کتونکو چې تاسو هغه خبرې چې کمې دا خلک ډیر کوي چې ببو ته ډیرې پیسې ملو شوي دي حکومت هم ورکړي دي. ضروري نه ده زه یو کاروبار روانوم بیا هم تاسو دا خبره واضح کوم په هغې کې زه ګټه کوم او د الله طرف نه نقصان راغی. نو په دې کې د ببو هیڅ قصور هم نشته. ببو وایي چې ماته خپل داسې یو ځای په کار دی چې په هلته کې زه د غریبنۍ یو کور جوړ کړم او د هغې چت لاندې پاتې لګ را خدای نه ډیره راځي چې زکرا کی باندې راځه. او کتونکو دی ببو وس چې کم ژوند ده یقیني خبره ده چې دلته دی خیمه لګولې دي سړه هم ډیر زیات ده او دې سره څه کم ده د دې صحت هم ډیر کمزوره شوې ده. نو د ما پښتنو کتونکو چې په هر ځای کې هم مونږ ګوري نو زما سپیشلی وینا ده تاسو ته چې تاسو راشئ دی ببو له او دی ببو په دی اخیری عمر کې په دی اخیری ژوند کې په دې بیمارې سټې باندې نه دا سړه زیلې شي او نه دا غرمه زیلې شي. دا غو بیګا تلې ډاکټر لا وګوره. بالکل دا وی چې سر ډاکټر تلې دا وګوره. دا ببو بیګا هم ډاکټر ته تلې دا. نو پښتنو خاص کری دا زمونږ د ټولو پښتنو ببو ده. دا زمونږ د ټولو مور ده. دا زمونږ د ټولو نیا او دا سمره بچی دي ټول مې بوستي دي ټول بچی دي ما زما خو وخت تر کړ پښتنو سره ما
بعد کوم وختونه په ما تیر کې چې دا درتان خراب بدل نه او شټه مې زوی ورور سره وخت تیر کړی. ان شاء الله مونږ ته چې کوم خلکو ویلي دي چې ببو سره به تاسو زی نو ان شاء الله دی ببو چې کوم خپل فن دا هغه حسم د دې پزړه کې ژوندې ده. زما د خپل وطن سره مینه ده، زه د خپل وطن د پاره زما د خپل ځان هم حاضر دي. نو زما د وطن پښتنو د ببو دا خبر ستاسو مخامخ دي. ببو تاسو به خپلو کتونکو ته څه وایي؟ زه خپل کتونکو ته چې د پښتون د پښتو جبا پښتو جبا ده، زه د پاکستان نه ډېره خوشاله یم. او بیا به دا خبره دي چې پاکستان چې ما دومره عمر تیر کړ پاکستان ما یو شمله دره وړی ده، فارمل کې په انډیا کې په فرانس کې جرمنی کې امریکې کې لندن کې ما دا خپل ته کورونه رکړل، ما چې نه د خپل خاور پاکستان خاور نه پرېږده، پاکستان خاور پاکستان خاور ته به زه ځم. بل دا زړه راځي چې ما دومره خدمت وکړه د پاکستان، دا دومره غمې وکړه ارګې چې مځکه خوراکې چې ما ته خو یوه کوټړۍ پکې چې مر خوشته خلق په ما تر دې لاسونه به اوچتوي بابا بیا په دته خیمې کومه شوې ده بیا بیا څه پاتې چې د پښتنو کونو ببو تاسو سره یو ځلې بیا هم د خپل د ژوند د مجبوریو اظهار وکړلو. ببو اوس به مونږ انشاءالله تاسو ته ډېر دا خو نه دي کو تاسو بیمار هم یې، خپلو پښتنو ته ستاسو د اواز څه کم ستاسو د فن څه کم مریدان دي هغه د دې انتظار باندې چې ببو د خپلې نمونه یو بیا یو خپل شان څه اواز واو. بس بڑا کے او بغڑے واڑ زینا شنوار لا وگینا شنوار لا وگینا ما د تیرو نر بخر کا شنوار لا وگینا شنوار لا وگینا سپینا رانا با په وطن خورا کوما شنوار لا وگینا شنوار لا وگینا پس پا بڑا کے ہو بگڑ واڑ زینا شنوار لا وگینا شنوار لا وگینا چه امیر وی هر سڑے تر نہ چاپیر وی چه غریب شی هر سڑے تر نہ بیزار شی دا د زرسانگ ببو د ژوند اخری لمحات په ختمېدو زما پښتنو